بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دي مبارك كتاب كي كشف الشبهات چے دے کی آغا شبہی ذکر شوی دی چے آغا مشرکان او غلط و عقائدو والا پیشکی دا اللہ دا توحید پا مقابلہ کی نو داگئی جواب بسنگ کے داگا مسئلہ پا دی کتاب کی تفصیلی بیان شوی دا خلا منگ پا دی ابتدائی درسونو کیو داغ شبہات و خبر لا ندا شروع شوی چی دا کمی شبہی دی او دلائل دی باطل چی دا غوی سر دی یا که دلیل صحیح دی خدا غوی استدلالات تی غلط تی ابتدائی خبری دا بین شوی پا تیرشیوی درس کی خلاصه دا دا پا تیرشیوی درسونو کی چی اسلام ستوی توحید ستوی او دغشان اهم خبر دا بین شوی چی پیغمبران طول اللہ دا دے خبری دا پر را لے گری دی چی بندگی با یک یوازی دا آغا اللہ کی گی آو دا اللہ نلو چی رچا بندگی کی گی نو دا غینا با انکار کے او دا بیزاری اعلان بکے دا دی دا پر طول پیغمبران را لے گری شیوی باقی مسئلی چی با دین کی کمی دی آغا بید دین بعد بین شیوی دی خب بنیادی مسئلہ دا توحید مسئلہ دا یو اہم مسئلہ دا بین شیوی چی دا مکی مشرکانو توحید ربوبیت منو که مکملی نمنو خو سنسے منو چی اللہ زمنگ رب دے خالق دے رازق دے مرگ و جون داغا پلاس کی دے دا قسم خبری باگوی منلی بلکہ بعض عبادات بہم کول لکا پا بعض موقع کی منز او دغشان روجنی و حج و عمر کول صدقی خیراتون کول دا قسم عبادتون پا غوی کو خدا دی باوجود اگوی تا مشرکان ویلی شیوی دی زکر چی اگوی دا بندگی خالص دا اللہ ندکڑی نوچی پا دی مسئلہ گو رتا پوشی دا سنی او سڑا اس لگیار دا اللہ سر شریک جوڑی او سی سڑا قبر تا سجدہ لگئی پروت تے او تاوی نجی دے خو منزوم کئی لکا عوامو سر دا گٹا شبہ دا و اشکال لے چی دے خو منزوم کئی او دیکھو جیوی کلمہ موئی نو داگئی جوابو شو چی بھئی دا مکہ مشرکانو منزو نکول اگویم عبادتو نکری اگو خدا سنو چی عبادتی بالکل نکو سنس عبادتی کول خدا عبادت دا اگوی خالیس نو دا اللہ دا پار دا بنیادی خبری او سو بین شیوی بداگئی نباد باخرانی درس کے خبر پا دیزی باندی ودری دلیو شیخ رحمه اللہ وی اذا عرفت ما قلتو لکا معرفت قلب که زمان پا دی خبرو بندی دزرن پو شوی لکمی خبری چی تیری شوی که زمان پا دی خبرو بندی دزرن پو شوی وعرفت الشرک باللہ الذي قال الله فيه ان الله لا يغفر ان يشرک به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء او کچرت دی او پیجندو آغا شرک چی آغا اللہ نبخی او داغی پا بارک اللہ ویلی دی چی اللہ نبخی دا چی داغی سر دی شریک جوڑ کرے شی او داغی نالاو چی دا چا دا پارو واری نو چی هر گناہ یاغا بخلش دا شرک نالاو وی که دا شرک دیو پی جندو دوی ما خبر داشو خدا شرک پا بارکی منگا مختصر خبر کرده و چی شرک ستوی او داغی اقسام آغا مختصر ذکر شیو دری ما خبر دادا وعرفت دین اللہ الذي بعث به الرسول من اولهم الى آخرهم او کدی او پیجندو آغا دین چی اللہ دا غید پار را لگلی دی طول پیغمبران دا اولنین والا دا آخرنی پوری الذي لا يقبل الله من احد سوا چی دا آغا دین نالاو بل دین اللہ نا قبلی طول پیغمبران چرا لگلی شوی دی نو دا کم دین دا پار را لگلی شوی دی اسلام دا پار او پا اسلام کی بیا بنیادی مسئلہ توحید دا پار نگو را
ان الدین عند اللہ الاسلام، دا اللہ پنیز قابل قبول دین چی دا غسلی پی اسلام دے، بل یو دینو اللہ نا قابل ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دین فلن یقبل من، کسوک دا اسلام نا لہو بل دین لٹھائی نو دات کی چرتنی شی قبل ہے دے. بعض خلق ننسبا دا نعرہ پکن بات جاہلان لگئی، وی جی کہ یہودے دے کہ نصرانے دے کہ مسلمان دے کہ ہندو دے کہ سکھ دے، دا طول منزل وی یو دے او مقصد یو دے، طول بس دا اللہ بندگی کے خلاری جدا دی، نو بس پچا بندی رد مکو یو طول سیدی. دا خبر اللہ رد کردی دا، ومی یبتغی غیر الاسلامی دینم فلی یقبل من، دا اسلام نالا وچ سوک دین لٹی بل یو هیچ چری دانی شی قبل دے. دا خبری دا جاہلانو دی، او دا آغا جاہلانو چا آغا پا جہالت کے دا خیری حد پور رسید لی، جو یہودیم دا اللہ بندگی کی او نصرانیم وی لگیا دا اللہ بندگی کی، او اندو چی دا غم دا وی چی اوپر والا، او اسک چی دا غم دا خبری کی، او پلانیم دا خبری کی، او اللہ نیم دا کی، با طول پرید لگیا بے بزر طول منزل یو دا خلار جدا دا. نکر طول برابری نو بیا فائدہ دے دیسے شو چی منگا مسلمانانی ہو، منگا پیغمبر ایمان را وڑے دے، منگا قرآن منو ہو، منگا بغیب ایمان دے، دی بیسے فائدہ شو. یو سڑے ستا پیغمبر نمانی دے بیا مسلمان دے، یو سڑے ستا قرآن نمانی تو تو بیا مسلمان وے، یو سڑے دا اللہ وحی نمانی تو تو بیا مسلمان وے. نولی وی یہودیان اسر آسمانی کتاب نو سو وو دا آگا وقت پوری آگوی مسلمانانو، آگا یہودیان منگی آدھو دا آگوی خلافیو چی آگوی بیا دا تورات پس ہی طریقی سر ندے منلے، ذکر چی تورات کے تحریفات کری دی، او دویم پا دک تورات کے زمان دے پیغمبر تذکیر دنو پا دبان ایمانو رین روڑی. اس کے مخلقو چی پا موسیٰ علیہ السلام ایمانو، پا عیسیٰ علیہ السلام ایمانو، بے زمان پا پیغمبر بندی ایمان روڑ، تا خونیکان خلق چی قرآن کے دوی تذکرہ اللہ پا قرآن زی پزے کرے دا، اللہ وی لیسو سوا، اہل کتاب طول یو شان ندی، پا دوی کے دیر دیندار خلقوں شتی اللہ وی دیندار سوک تی چی زمان پا پیغمبری ایمان را وڑے، زمان دا پیغمبر دا بیعثت پوری اگوی پا خپل پیغمبر باندی ایمانو، پا اسمانی کتابونو باندی ایمانو، چی زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را گئے پا گئے ایمان را وڑے، پا قرآن ایمان را وڑے، دا نیکان خلق تی. نو دین چی دا گئی دا پر پیغمبران طول دا اولن دا خیر پورا لگلی شوی دی اگر اسلام دی. ادا خبر یاد کئی لکہ سید چی احکام او شرائع دا بدل دی، لکہ دا طولو پیغمبرانو دا مسلیو شن ندی، عباداتو کم فرق شدی سنسا. اسلام پا معنی عام یعنی اللہ تا غاڑے خود دا دا طولو دین دی، او بیا توحید دا دا طولو یو شن عقیده دا. دا آدم علیہ السلام نوالا زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری دا طولو انبیاو او پیغمبرانو یو عقیده دا، زرب برابر فرق پکی نشتی، زرب برابر دا نیشی که دے، دا که دے نیشی چی دا نوح علیہ السلام کما وحی چا اللہ غطر علیہ گلی دا پائی که دا توحید مسئلہ یو شان بین شیوی دا، او بے زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلی چی کما وحی دا اگی که توحید مسئلہ بل شان دا نا. دلیل پیسا دے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةِ الرَّسُولَ أَنِ اعْبُدُ اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، هر امت تا اللہ ومانگ پیغمبر لے گلے دا مسئلہ دا طول اتفاقی دا چی بندگی با یوازی دا اللہ کوئی او دا غیر اللہ دا بندگی دا با انکار کوئی، نو توحید دا طول پیغمبرانو یو شان دے. نو شیخ رحمه اللہ وی کدی او پی جندو آغا دن چی دا غیر پار اللہ را لے گلی دی پیغمبران دا اولنی والا دا خیرنی پوری، دری خبری شوی سلورما وعرفت ما اصبح غالب الناس علیه من الجهل بهذا، او سلورما کچرت پا دی پوشوی دا خلکو پا دی جہالت بندی او پا کم علمی بندی چی دا دی خبرونا او دا دی توحید او دا دغ دیننا کم چی دا طولو پیغمبرانو یو دے دا غیر سمر لری دی. نسو خبری شوی
سلور نن به سوک بین کده سلور خیل نا چه نا تو عثمان دکی نگه منو بوه تا تو یه دی یو خبر داده کچر تی دی او پیجن دی زمان خبری پزر سارا دوی ما کدی شرک پیجن دلی پا صحیح طریقی سارا دری ما که آغا دین و مذہب دی او پیجن دو کم چی در طول پیغمبرانو یو دین دی یو توحید دی سلورم که در خلق و در حالات ولی دو چی دوی سمر پا جہالت کے پراتی دی دا باز او در توحید نسمر لری دی در سلور خبری تا تذکر کین وی طالب در خبر دو فائده درکی افادک فائدتین که در سلور خبری دی او پیجن دی دو فائده برا تا حاصلیش و ردین امخ کی چی در دو فائده ذکر کو در خبر یاد کئی شیخ رحمه اللہ ویو عرفت ما اصبح غالب الناس علیه من الجهل او که در غالب خلقو یعنی در اکثر خلقو جهل دی ولی در توحید پا بارکی او دا یقینی خبره ده اکثر خلق دا توحید پا بارکی سی دی پو دی که جاہلان دی جاہلان دی اکثر خلق او دا خبره گوره شیخ رحمه اللہ دا خپل طرف ننکی لکه یو خو شیخ دا خبره پا دی کسی که چا اگه دا خپل وقت حالات بیانه دا اگه پا وقت که دا قشانوا چا اکثر خلق پا سکیو پا شرکی اختو عقیده دا توحیدی نپیجنده خود دغینا علاوه رب العالمین دا خبر پا قرآن کی کرده ده وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون دیر خلق پا اللہ بانی ایمان نرودی مگر سرد ایمان شرکون کئی دا خبر دا اللہ دا وسخا لکه سوک دیده نوی چی دا با شیخ محمد بن عبدالوحاب کردی یا ما با یادی چی دا خبر کرده چی اکثر خلق دا قیدین لری نسی قیدین دا زنیم اللہ وی وما يؤمن اكثرهم بالله الا وهم مشركون الله دير خلق ايمان نرودي په الله باندې مگر سره د ایمان په شرک کې مخته دي نو اکثر خلق د توحید عقیدین لري دي او دا موقد زمون طول د پاره چې موږ په دې سي وخت کې د توحید طرف ته دعوت ورکو او د خلقو د عقیدو اصلاح وکړو د طولنا لوی احسان د طولنا لوی احسان د خلقو سره دادي چه ماو تا دویتا اللہ و خیو او ماو تا دویتا دا توحید عقیده و خیو او ماو تا راولگو دویتا شرک نویرو دا دی خلکو سر طولن لوی احسان دی خو دیر لی خلق با دی خبر رسید لی چه دا اللہ دا دی بندگانو سر احسان اگر لوی احسان دا دی او دی خلکم دا مطلب دی چه خسر آغا دی چه تال مزدوری گوری تالا پیسی در کئی تا پکار کئی تالا ویزا دی تا مزدوری لبوزی او تا سر خاندی را خاندی توغی تقالی کئی او گب شب لگئی او مزی چرچی دی بدا جی خسره دی دی پا ما مین دی پس صحیح او حقیقی معنو سر چی بتا من دی مین سره دی آگا آگا سره دی چی تا دا اللہ بندگی ترا بلی چی دا آگا دا بندگی با یوازی که او دا شرک ندی یاری چی چرت جہنم تلال نش دا غی سڑی دی چی بتا باندی مئین دی او امتغ علماء رشتین علماء دی چی زمان دا قیدو و سرگم دی دیر خلق گرزی لا گرزی پریلارو کسو کی تبلیغون کی دعوتون کی زمان با ملکونو کی زی پزی لی گئی کچی کینی دق خبر دیوا بای منز کوا خا اخلاق ساتا دا ملمه اکرام کوا روجی نیسا رشتی و ادخ کلی خبری دی ایمو خدا نویج دا غلطی خبری دی سوال داده زمان دی کم سلیل چی تا دعوت ورکی چی مونز کوا و روجی نیسا و مور پلاس رخ کوا چی دا دا عقیده دا توحید نی دا اعمال دا لفایده ورکی نورکی ورکی نبیت تا دی اسی سلسترده که تا بنیاد ولی نچیلی دا ولنا تا بنیادی مسلیل داری کولی نرازی تراش اول دا خلق پا دی پوکا چی اللہ سوک دے تا دا خلق پا دی پوکا چی دا اللہ بندگی ستا ہوئی تا دا خلق پا دی پوکا چی شرک ستا ہوئی دا غیر نزان ساتل ستا ہوئی دا غیر بادو تا بینوری مسئلی ہو خواه
زر ته په الله قسم خورم د الله په کور کې چې توحید بیانول نن سبا یو ناشنا کار ته جوړ شوی دی. کم علم چې په درس کې توحید توحید ډیر کوي او د الله بندگی یوازې کوي او د شرک نه ځان لرې ساتي، دا خلک ډیر د تعجب په نظره کته ګوري. نو ډایرک څه وایي د عوام؟ وایي تا ته ولې مونږ کافران ښکارو؟ سو تعجب به ته وکړي چې دا زه څه وایم او ته څه وایې. تا ته چا کافر ویلي دي؟ تا ته خو چا کافر نه دي ویلي، خو تا په دې خبره پوه کوو چې د الله بندگی څه ته وایي. ته خو بل ځان په دې پوه که کنه؟ یو ځکه ته دا دعوه کوې چې زه د الله بندگی کوم، بیا د قبر بندگی م کې د الله بندگی کوم، د بابا بندگی م کې د الله بندگی کوم، د پیر بندگی م کې د الله بندگی کوم، د بوتون بندگی کې. په ګټو ونه دي ما قیده ده، په ستورو دي ما قیده ده، په تورو چړو دي ما قیده ده، په تعویز دي ما قیده ده. پیری مریدیم پتا کشتی، شرکیه عقایدم پتا کشتی، ته څنګه پوهې په توحید باندې؟ زمونږ د پښتانه بازوی دا مسلې مونږ په مونږ ته معلومې دي ویلي دا چا ویلې چې معلومې دي؟ زه ښه په دعوی سره دا خبره کوم، ښه په دعوی سره روله ماله کسان چې دي تپوس کوم چې توحید څه ته وایي. ډېر مولیان به راته داسې وکړم چې توحید باندې نه پوهېږي، ډېر مولیان به راته وکړم، ډېر مولیان، ډېر مولیان د لویو لویو پټکو خاوندان هغه هم په قبر پرستۍ کې اخته دي، هغه هم په پیر پرستۍ کې اخته دي، هغه هم شرکیات او خزعبلاتو کې پراته دي. ته به د عوامو څه خبره وکړې ماته؟ نن سبا توحید بینول یو ناشنا کار ته جوړ شوی دی. ولې؟ ځکه چې هغه د خلک د دې ټکي سره عادت شوي نه دي، مولیانو عادت کړي نه دي د دې سره. خا شرک زمون خلق ستوي ها بوت تسيج دلغا بس نكو ز درس كي داوم جدي شرك نزان لري ساتي ولي مولاي سي وي تامن بو شرك لي دلي يوسو انو تپوس تو كو ات پاس ودريغا ها شرك ستوي وي بوت تسيج دلغا بس دك يو شرك قبر تسيج دلغا اس خبر نه ها دربار او درگاه ته سجدی لګوه هیڅ خبره نه ده، د قبر نه طوافونه کوه هیڅ خبره نه ده، بابا له نظرانې او منخت وړه هیڅ خبره نه ده، د هغه په نوم باندې څاروي حلالوه هیڅ خبره نه ده، تعویزونه تورې چړلې منترې کوډې هر څه چیرې ده هیڅ خبره نه ده. په کاڼي کې عقیده ساته، په ونه کې عقیده ساته، شرکي ستورو سره عقیده ساته، د ونې د سپومۍ او د نور سره عقیده ساته، هیڅ خبره نه ده. دا شرک نه دی، خو شرک صرف دې ته وایي چې د هندوانو په شان بت ته سجده ولګوي. وهي ده تعريف ده شرك چه کرده ده؟ شرك هو يعني زبه توسط مختصر وزاحتو كم ما کرده ده خب بيا اسي جراه ده شي. شرك دي سواله لكه پارترشيب چه وطا وايو منگا شراكت چه ترى ولگي ده الله پا خصوصياتو كي ده الله پا خصوصياتو كي يو مخلوق ده غسر شرك كي دي ته شرك وي وز ده مخلوق يوازي بوت ته سی شی دی دا اللہ نا لو حر سا دا توحید پا دی مسئلو کی گورے جواب را کوئی گورے کنتا سبیم نیے پو کنتا سم دعوی کوئی جتیٹ موحیدی نیے نو اوی شرک صرف دا دے بود تسیجدہ لگا کہ صرف دا شرکی نو بیا ہو دیر آغا شرکیہ عقائد چھے قرآن و حدیث پاکے بانی رد کردے دے آغا دیم بیدہ دی زمری نویستو چھے دکم صحیح کارو نہیں دی. نو اکثر خلق نن سبا آغوی دی توحید داکی دین لری دی او دا آغا کی دین لری دی کم عقیدہ چھے اللہ و دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین کردے دی. من الجهل بهذا جهل للاس دلتا یو فائده ذکر کو. سمر خلقو چی توحید پر خو دے دے ندری دو وجی دی. کم خلق چی توحید عقیده نا پیجنی دا گی دو وجی دی، یا خود ادوان پا دی سڑی کی موجودی دی او یا و بگی یو موجود دی. در موجه بلنش دی دا توحید ندلری که دو یو لوی وجه اگر جهالت دی. سی شده جهالت او جهالت ستو
جہالت دی تو جو سڑے با قرآن و با حدیث نہ پوئی دی تو جہالت ہوئی جہالت گورے دی تو نوی چیو سڑے با انگلیش نہ پوئی گی یاد کئی دا خبر ہے چیو سڑے با انگلیش کی دا دنیا چی کم حالا ترین ڈگری دا گدی ہوئی لیا پا سائنس کے پا ٹکنالوجی کے چی ہر بلا یادے چی سو پوری پا قرآن و حدیث نہیں پوشے دے بیام جاہل لے جاہل لے دا اللہ پا دن جاہل لے کن ندے پو دا اللہ دن خونے پیجے نکن ندلتے چی ما کموی چی دے کمو خلقو کی چی توحید عقیدے نشتی یا تی لری دے دا جہالت تلاسے دی نولی پا درو کی ڈاکٹران نشتی شتی باکی انجینیران باکی نشتی شتی باکی دیر شی خلق باکی دی دا زمان پا دے ملکونو کی دا باز پیران او دا کا طریقو والا دا چی کم مشہور شوی دی یو پکی دا اگا چوف چوف چی کئی دیتا لیم دیکھنا پنجاب کی دی التسبیح صلی اللہ اس کے اٹسا اٹسا چوف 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 او خلقو بوتلی رہو لی دا دی سڑی سرا پا مجلس کی دوم را غٹ غٹ کسان کی نی کنا چی اگوی زن تسوی گوری پا غٹو غٹو اہدو او غٹ غٹ سبکونے ویلی دی جی تبا حیران شی چی دا اگوی اگر کمی ڈگریانی دی او کم علا سبقون اگوی ویلی او بیام دا دموریدان دی بیام سلی دا دموریدان دی منگا چی لیتا کم جہل ذکر کو نو جہل نموراد سدے قرآن و حدیث من دی نپوی دا نو خلق چی لیتا وحید نلری شوی دی اگر دی دلاسا چی قرآن و حدیث نبیانی کی زمان پا ملکونو کی پا سٹیج بانی پا ممبر باندی گھنٹا یو نیم گھنٹا دو گھنٹے تقریرو شی او مولی سیب دیسی تقریرو کی چی دا ممبر سموخ وزی او دا دی سپیکرو نسم غلمباو باسی او دا خلین پشم روانی او دا دی بیان سر سم چور لی را چور لی ٹوپونا وی خو پا دی گھنٹا یو نیم گھنٹا که ونا آیت وارو نم حدیث وارو نو خلق با سب پوشی با قرآن و حدیث واندی سب پوشی با قرآن و حدیث واندی چی دے مولی سیب گینٹا بیان او دو گینٹے بیان آغا خالی دے دا آیت نا و دا حدیث نا زمان دے پاکستان کی او مولی سیب نومی نالما اینو منو نبی جاخی جوڑیش او دانن سبا خود عباس ناسی بزر دی مولیان و دی علماء و دی بینون کلیپ جوڑ کے دا مولی سیب تصویر و سرو لگی کاغت دے مطلبی او کنی خواہ بے خپل کارو کی اس کے دے چاہ دیماغ تیزی ہوئی پی جن دو اگر جدا خبر ہے نو خلکو دا مولی سیب بن انتہا یارا ہوئی دا دپشان مولا دا سر تیر شوئے ندی دا ماں سرے او کس مخکنی خبر دا ناسور دا مولی سیب سپت شورو کو دیر وی اللہ والا دیر اپوہ ورکڑی ہو دیر اپوہ ما تو ایدک ڈیلوی علی موکن ما پا ایسو میں پوئی دو وی سنگا نو پا دی خبر زمانہ لگ دی سے خپشو ما خپا کی گا ما دا سڑے علیم دے کند علیم دا علیمی پیجنی عوامی نی پیجنی عوام خوگ آواز تے گوری او چی چگل دیری ہوئی او چی سپیکر دیر خوزی او چی دا سپیکر غلم باڑی رکی او چی زند آباد و مرد آباد پکی بدا تکڑا مولی سیب دے نرسے او چی پٹکی سوم را گٹی نو بس دا گٹ مولا جی شیخ عبدالسلام رحم اللہ دیو بخی اللہ دا گا پا قبر مائی دا رحمتون و باران رہو رے شیخ او بین کی خبر اکول موردو ما بسی او کس را گئی ما مسئلہ بین کردو اگر بے ما بسی را گئی چی تا چی رکا مسئلہ بین کرد آغام خا غٹ مولا دی خا غٹ مولا دی آغا وی وی ما ہوتی چی منم دا بدن نبا غٹی بدن وی کا علم کہ دا بدن نگٹ وی خو منم زمان نبا غٹی کیسے خو بدن نگٹ نیم کہ علم کی غٹ وی نو تیسے پیجنی چی علم کی غٹ مولا دی کہ کوڑی کی مولا دی مخامق سڑے پیجندی چی دا علم دے کنے دا علم دا خود علم کار دی خیر آغا ملگر امان پا دی لگ خپوشو میں گو رکھا بکی گا ماں تالا زیو اب تا ٹیم درکو دا دی مولی سیو دا چرا تمہیں یاد کو دا دا مالی یو بیان پیدا کا یو بیان صرف یو چی پاگی کی دا یو حدیث ویلی
زما یوب تا ٹیم دے خو مالا بس صرف یو بیان پیدا کی چی پاگی کی دے سا حدیث ویلی اب تا بعد ما پسر آگئی مسکے و مولی ویستا خبر سید نشتی پکی نو میں بیا سنگوی چی دا گھٹ مولا ہوں دا گھٹ مولا تا دوم را بیانو نوالو روالو ولی یو حدیث تا بکی پیدا نکو دا بیان کڑی سیدی قرآن و حدیث باندے با خلق سپوشی چی زمان پا منبرونو باندے قیسی روانی دی زمان پا منبرونو باندے دا پروی دلیلا مجنون قیسا دا ما پا خفل دیو مولی سمنا جمعی با خود بکی وری دلیلا لیلا وی مجنون راولا گی دلیلا پا ورونی سر کی خوده شو یعنی جمعی با خود بکی قیسا روانا گورا اوی اگی بیا سکارو نا خطلا او اگل خوزوان لیمازو ورکڑو اگل ویدو نو اگیت دا خپل زنگون را خکو دا دی رو بالخی و تا خو دا دی نو پتری چی سو کال یاد کلو ویدو را بیا مجنون ویدو دا مجنون خویده خیلو چی دا زبا کم زیو دا ما دا خود لیلا بورون می چی دا سر پرود و چی دا مسئلی تا تا دا جمعی با خودمه کی بینی نو تا مطلی توحید اکی دیست دکی ایدیر تسیز دکی بلکہ دیر خوب بلت رب تا خبر روان ہے دا عشق و دا مین کسی پاکی جوڑی کی نو اللہ دی رحمو کی زمانگ پا حالاتو باندی او زمانگ دی مولیانو لدی اللہ توفیق ورکی چی صحیح عقیدہ و صحیح منحج دی خلقو تا بیان کی نو اکثر خلق چی دا توحید نلری دی نو یو وجہ سدا جہل او دوی ما وجہ یادکا تکبر خواہ لازم دا چرا دوانا خبری با پیو سڑی کی سنگا ماو پیسو پو کی نا اور انی خبر دی سیوا چی لازم ندا چی یو سڑی با جاہیلی دے با متکبری یو سڑی دے خبر منی خو پا خبر پوہ نہ دے جاہیل لے دیکھو واضح شو یو سڑے متکبر دے لازم بجاہیلی بارک اللہ فیک دے جواب دے کل حدیث ہوشی یو سڑے صرف جاہیلی کل حدیث ہوشی جاہیل ہمی متکبر ہمی یعنی پوہ ہم نہ دے او حق منیم نہ او کل حدیث ہوشی خب پوہ ہی خو بیام حق نہ منی تکبر دلاس چی خلق با زمان بارکی سوی او داخو زمان مذہب او زمان فرقہ او زمان کیلے زمان وطن زمان پختو زمان جماعت زمان منبر دا دی دلاس اینا مانی نو دا دو وجیہ دی که دا فائدہ اکثر خلق چی دا توحید عقیدہ نپی جنی نو سو وجیہ دا جہل تکبر خواہ کدا سلور خبری تا صحیح ازدکلی افادک فائدتین دو فائدی بتا تمیلوش اولنی یادکا الاولا الفرح بفضل اللہ و برحمته خوشال بشی دا اللہ پا فضل او دا اللہ پا رحم سرح نو دا اللہ فضل سی شیده چی توحید پیجنی گورا اکثر خلق دا توحید نلری دا خوشیخ ہوئی چی دا خلقو دی حالاتو تو گوری او دا توحید اہمیت دیو پیجندو چی سمر لوی مرتبه دا او شرک دیمو پیجندو نو چی تاتر دی هر سپتو لگی دا او تم واحدی نو خوشحالی گا منا اولنی فائده دادا چی شیخوی تبا خوشحالشی دا اللہ پا فضل و دا اللہ پا رحم سر بے پی دلیل راولی دی قل بفضل اللہ و برحمته فبذالک فلیفرحو هو خیر مما یجمعون اللہ پا پیغمبر تو یا پیغمبر او اے دی خلکو تا چی دا اللہ پا فضل او دا اللہ پا رحمت سر خوشحال شی ہم پا دی بندی خوشحالی پا کار دا او دا غور دی دا آغا سنس چی دا خلق جمع کئی نو دا اللہ فضل او رحم سی شی دے آغا دا دین دے دا اسلام دے دا توحید دے دا قرآن و حدیث دے اے مسلمان اے موحد اے قدر من رورا او اے خور کہ اللہ دا توحید نصیب کرے کرے نو پا دی بندی خوشحال شا و سم پی خوشحال شا چی خلق پا کم جہالت کی پراتی دی او تا دا پا دی پروفیتن دور کی دا فتنو پا دی دور کی
پدی دور کی چی گناون ہر طرف تسم ڈیر شیوی دی، پدی دور کی چی دخل کو عقیدی دڑی وڑی شیوی دی، تبیام موحدی تبیام خالص بندگی دا اللہ کے، ستا تندے صرف اللہ تا ٹٹی گی، ستا عقیدی صرف پا اللہ پوری تڑلے شیوی دی، ستا امیدون اور مانون پا اللہ پوری تڑلے شیوی دی، تب پا مشکلاتو کی اللہ ترا مدد شوے، تب پا راحت کی اللہ ترا مدد شوے، خوشحال شا و سم پہ خوشحال شا. ہوا خیر مما یجمعون. اللہ وی دا نعمت دی اسلام دا و دی توحید دا و دی عقیدی دا نعمت گورے دا آغا سن غورے دا داخل کی چرا چما کئی. یو سڑے دا سم دیر سر زر دیو سر و پا شرک بانی مر شو، سم خیال تباہ و برباد. یو سڑے دے خل لوئی جیداد و سر دی لوئی جیداد، نہ اللہ پیجنی نہ اللہ پیغمبر پیجنی، پا دیس جیداد بانی سکی. یو سڑے دے غریب دے ملنگ دے فقیر دے، او بندگی صرف دا اللہ کڑی دا و پا دکت توحید بانی مر شرے دے. سید دنیا کی سختی تیرے کڑی دی وقتی تو آخرت خوی مزیدار دے کنا. اکم دا کم اللہ چی صرف بندگی کڑی دا آگا اللہ سرے بے ملاقاتو شاگا بے او بخی، او کچر تا پیو گناہ نیم بانی والا عذاب ورکی، نو عذاب بولو ورکی و بیا بے جنت ترولی گی، آخرین انجام خوی جنت تے کنا. خدا کروڑ پتی او لک پتی چی اللہ نا پی جندو، توحیدی نا پی جندو، عقیدی نا پی جندو، پا دی مرشو دا دی مال صفحی دور کرا، دا دی بچو، دا دی جیداد، دا دی شہرت دل صفحی دور کرا. نو اولنی فائدہ دادا چی خوشالش اے موحدہ پا دی بندی چی اللہ تعالی دا توحید عقیدہ در کری دا. جتا اس تدویم کچر تا من طول عمر اللہ تا دا تندے پہ سجدے کی دو کنے جل اللہ شکر ادا کرو، بیا منگ دا اللہ شکر نشو ادا کرو. پا دی دمرا اربونو کربونو خلقو کہ اللہ منگ دا اسلام دا پارا غورا کریو، او بیا پا اسلام کی بیشمار فرقی دی، سوک سوئی پا غی کی بیا اللہ سبحانه وتعالی منگ تا دا قرآن و دا حدیث تابیداری نصیب کری دا، دا توحید او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تابیداری عقیدے منگ تا نصیب کری دا، منگ سمرا خوش قسمت خلق دا. باز رائش ہوئی زی غریبی و مت غریبی موحید غریبی، دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابدار جی دا غریبی، تو خو مالدار او دیسی مالدار جی تپوسی مکو. غریب خو آگا دے چی اللہ نپیجنی، غریب خو آگا دے چی پیغمبر نپیجنی، غریب خو آگا دے چی عقیدے گڑا وڑا دا، غریب خو آگا دے چی دا پیغمبر لار جدا دا و دا غلار جدا دا، تو زند غریب ہوئی. من خو مالدارانی و الحمدللہ داسی مالدارانی جیب دا توحید دا مالداری نو اچھتا مالداری کمی ہو دا ما توخائی، دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تابیداری نو اچھتا مالداری کمی ہو دا ما توخائی زا اشتی بولا مالداری دی نو اچھتا دقا مالداری دا دقا خوشحالی دا. کلا کلا انسان پا دی خپلو گناہونو تا سو چکی گیا نوی یری گی، او دا مؤمن شان دا چی دا یری گی خپلو گناہونو تا جو گوری وی یری گی، دیکھا جون بسری پا امیدونم نتیرے پا دیوانا منگزے بزے خبرہ کردے دا. نو کرنا کرنے جی منگ سوچ کو دیکھ پلو گناہوں تو گرو دے کوتاہیانو تو گرو وہی رو گو دا اللہ ندیر چی سب ہوئی واغا اللہ تا بل طرف تا چی دا امید طرف تراشو دا توحید دی عقیدے تو گرو و چی الحمدللہ اللہ دا غلط و عقیدو نسات تلیو و اللہ دا دربارون و درگون نسات تلیو و اللہ دا قبرونو دا بندگینو دا بوتانو دا بندگینو دا کانو دا ونو دا بندگین اللہ ساتیلیو شکرو باسو دا اللہ نم دیر امیدو نا پیداش. او اگا حدیث مخی تراش او گد حدیث تی خوزب تصریف خلاصب تی ذکر کم، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا قیامت پورز باوازو شی چی هر سڑے دی پا آگا چا پسیدار شی چرا چا بندگی کولا، هر سڑے دی پا آگا چا پسیدار شی چرا چا بندگی کولا، نو بوتانو والا بوتانو پسی دی عیسیٰ علیہ السلام بندگی چا کولا آغا تربت، تو عزیر علیہ السلام بندگی چا کولا آغا تربت، باباگانو والا علت، پیرانو والا علت، ونو والا علت، گٹو والا علت، ستورو سپومیو نور والا علت، در طول با آغا تربونو تورشی چی لسا بندگی کرده موحدین با پاتیش. نو دوزین با تپوسی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام ویتاسو ویچی مو خدا اللہ بندگی کولا با داگا پا انتظار
من خود الله بندگی کولا داغه په انتظارونو رب العالمین بو تر احکاری شی او ټول به معاف کی او جنت ته به بوزي د دقی ورزی د پاره منګه د توحید د عقیده مضبوط راتنګ کړی د الحمدلله چې د قیامت پر ورځ आवाज وشي چې چا چې د چا بندگی کولا هغه طرف ته دی رواني او لاړ دی شي او منګه ولاړ پاتې شو د و جله مو خوستا بندگی کولا به تا ته ولاړ سمره د خوشحالی ورز بیا او سمره د عزتون ورز بی چې دا ټول لاړ شي په مخلوق پسې او الله ته بیا ده ووی چې اوس هم دقو ته ووایي د تاسو چې بندگی کوله چې تاسو د جهنم نه بچ کی سمره لوی ذلت دی سمره لوی ذلت دی چې الله ورته ووایي چې لاړ شم دقه قبر والا چې ټول عمر ورته ته پروت وي اوس ته آزاد کی د عذاب نه ځه او دې دا خړې سترګې اړې راړې او د ذلیله ولاړې چې د دې ورځې لپاره زه په دې شرک اختومه او نن دغه حل دی هغه ما چې د چا بندګي کوله هغه ځان نه د الله نه یېرېږي ولاړ دی الله ته نو اولنۍ فایده به تا ته څه میلاو شي خوشحالي په دې توحید باندې او په دې عقیده باندې دا د خوشحالۍ خبرې دي ولې دا د خوشحالۍ خبرې دي او صحیح شوه د جهنم نه پی بچ کېږي جنت ته پی ننوځي نو بله د دې نه لویه د خوشحالۍ خبره څه ګوره موږ وقتی طور په دنیا کې د ټولو انسانانو طبیعت ته به بعضو نعمتونو خوشحالي کو لکه یو سړی دی بچی وشو خوشحاله شو مزدوري ورته میلاو شو خوشحاله شو واده وکړو خوشحاله شو او نورې ډېر داسې خبرې دي دا ټولې وقتی طور دي دا ټول خبري وختي تور دي عقيده د توحيد ساتل دا تل په قبر کې فائدې درکې په برزخ کې فائدې درکې او چې کله الله ته پاک ورز ودرې دي چې 50000 کال ورز ده پاک ورز بدلون فائدې درکې د دې خیال ساتل پکار دي دیمه فائده ده د شیخ رحمه الله وی و افادك ايضا الخوف العظيم ها یره بدیم پزړه کې پیدا شي چیرې دا خلک چې کوم طرف ته روان دي الله دې نه کړي داسې نه چې زه چېرته دغه طرف ته لاړ شم نو مؤمن خوشحاله دی په توحید باندې او یریږي د څه نه یریږي د شرک نه یریږي به د شرک نه ګوره ښه دا به نه وي چې زه څوک یم الله څه وایي ابراهیم علیه السلام په باره کې وایي ابراهیم علیه السلام به دا دعا غوښته رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام ويلا ده إبراهيم عليه السلام دعاء ده قرأ يلا ما أو زما بچي ده بوتان وده بندگين اللي رساته ده دعاء سو قولي ها إبراهيم عليه السلام إمام الموحدين إبراهيم عليه السلام تولكيه إمام الموحدين د موحدین او امام د الله د توحید د پاره ورته گزار کړی شوی دی قسمه قسم امتحانونه پر راغلی دي د الله د توحید د پاره لوی سختی دغه عظیم انسان تیر کړی دی حق عظیم انسان وی الله د بوتانو د بندګۍ نه مې لري وساته یری کنه یری ها نه یری کنه یری ځکه ابراهیم التیمی رحمه الله وی ومن يأمن البلاء بعد إبراهيم ويتي إبراهيم عليه السلام يريغي نداغن بعد بسوك مطمئن باتشي چر تبا دا خبر نكي گوره اكثر زمان دا باز ملگري چي دي پا غلط فهمي کی واقع دي بس اميشه دا خبر چي جي بس من موحدين و الحمد لله ديزي بوري خبر سيد الحمد لله من موحدين هو يرم بكار دا ولي يرم بكار دا ذكي جي لازونه دا اللہ پا دو گوتو کی دی چی کم طرف تے تاوی را تاوی اقا طرف تے تاو کی تر دی گرنٹی را کولی شی چی دا مرگ پوری بطب توحید بندی نیش را کولی نو چی گرنٹی نیش را کولی نو بیابا یری گی نا نو یری گی با پا توحید بندی خوشحالی او دا شرک نیرا او شیخ تا تسوی فا انکا اذا عرفتا ان الانسان یکفر بکلمت یخرجها من لسانه
وی که پا دی خبره باندی پوشوی او داره تا معلومش ونو دیر بویریگی چی کل نا کل یو سڑه پا یوی خبری سرسی شی پا یوی خبری سر کافر شی یو خبری یو سڑه وکی وقت کافر شی پا دی بانی دلیل ده پا حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی دا حدیث امام بخاری امام مسلم روڑے پا نور کتابونو کی مشتی ان الرجل لیتکلم بالکلمہ لا یرا بها بأسا یو سڑے خبرو کی او دا خبرو تا غٹا نخ کاری وی جی دیکی سحر جنشتی یهوی بها 70 خریفا فی النار اللہ جہنم تو گزار کی او یا کالو پاندازہ کی دا یوی خبری دلا سے چرتا لہا جہنم تلا نو بزان بنے رہی گے دا جبی حفاظت بنے کے چرتا دیسی کار ونکم چرتا دیسی خبرمی دا خلین ونوزی چاگر شرکیی او دا دکی یوی خبری دلا سا تبانشم چرتا دا یرب ہمیشہ اے موحید استا پزلکی دا مرگ پوری دا مرگ پوری با احتیاط کی و دا مرگ پوری با یری گی باوی چی وقد یقولوها وہو جاہل او کی دیش اگر دا خبر دا جہل دلا سکڑی فلا یعذر بالجہل خدا جہالت بیام عذر نرے دا مسئلہ اختلافی مسئلہ دا علماء پا منسکی دیر اگدہ و پلنا مسئلہ دا چی اسرائی جاہلی نو دے معذور دے و کنا خدلت شیخ ہوئی فلا یعذر بالجہل چی اسرائی جاہل بیام معذور نگڑ لے کی نو دی مطلب سلے مطلب دا دے گورا جہالت پا دو قسمی مختصر یاد ہے کہ جہالت پر دو قسم ہے یو جہالتی اغیط ویلے کی گی چی دا اعراض او دا مخ اڑولو دلاسی یعنی بیانون کشتی خود دے دا گوی نا فائدنا لے او مختی آڑی دا جہالت عذر ندی لکو سے او سڑے دے پا دیسی علاقے کی اسی گی چی التا حکم بیان شوے دے علماء مشتی کتابون مشتی بیانون مشتی توحید بیان شوی دے ہر سا بیان شوی دا عقیدہ بیام کفری شرکیہ دا دے معذور ہے بولی نا معذور ہے دا اعراض کردے دے حق بیان شوی دے خود دنے دے اوری دلے دے او تقاڑے نہیں جی آغا عذر چی اغیت علماء عذر مقبول ہوئی آغا آغا جہالت چی اسلیت حق دا سر بیان شوی دے دے معذور گنے لکی لکا سنگا یو سڑے دے اس پا زنگلاتو کی اسی گی او لوری دق زنگلونو کی پروت تے یوازی نئی چرت قرآن وری دلے دے نئی حدیث وری دلے دے نئی چرت خوات سوکور غلی دے نو تا چا مسئلہ بین کلی دے او دے پا دق حالات کی مرشو دا دا جہالت دا جدا مسئلہ دا دلتا شیخ چی رحمه اللہ چی کم جہالت ذکر کی چی دا نقا دی بارکی عذر نقب لیگی دا کم جہالت تی جاگت جہالت تا اعراض دلا سی دا مخ علولو دلا سی حق بین شیو دا خیو سڑو تا قاڑا نیک جی فلا یعذر بالجہل بیا مخ کوئی چی وقد یقولوها وہو یظن انہا تقربوه الاللہ کما ظن المشرکون او یکلنا کلا دیسی او خبر با دیو کی گمان بدا کی چی ما اللہ تنیج دیکھئی او دا قیوی خبری دلا سب دیسی شی دے با تباو برباد شی لکہ سنگ چی با مشرکانو دا خبر کولا مشرکانو بسیوی ما نعبدهم الا لیقربونا الاللہ زلف منگ دا دی بوتانو بندگی نکو خود سد پارا پراتیو چی منگ اللہ تنیج دیکھ سبحان اللہ کیس شرک او غواری سا اللہ تنیج دیکھئی دا سم غریبان انتی سم را غریبان انتی او سم را پا تولو تباہی کی پراتی دی غواری اللہ تنزدیکت او لارا دا شرک اختیار کردی دا دا قسم حالات چی وینی نو تب ویری گئی مواحدہ چی او سڑے اللہ تنزدیکی دا غواری او واقع پا شرک کی دے پروت پا شرک کی دے بیا مخ کی ہوئی خصوصاً دا خبر یاد کی خواہ ان الہمک اللہ ما قص عن قوم موسیٰ علیہ السلام وی خصوصا کد موسیٰ علیہ السلام دا قوم پا قصبا دا پوشوی کنے مع صلاحهم و علمهم سرد دی چی دا خنیکان خلکو
سرد دي چی ایمان را وڑو انهم اتوه قائلین دق بني اسرائيل بموسى عليه السلام بسراغلو او دايويلو اجعل لنا الها كما لهم آلهة كلا چه موسى عليه السلام سرد بني اسرائيلو ووردو پا درياب باندي او فرعون او فرعونيان اللہ تباکلو نو دوی بیا پا یو قوم بانی تیر شو چلاغ قوم سو یو بود پروت تا قصة اللہ با قرآن کی کرده پا دنی تاستو بیاد ایکی نو بیاد یاد ده تکا اس سر لکاوی سم اوریدی لیدی چرتا شکر چا اوریدی لیمتی نو دوی پا دقا بود بانی تیر شو دا خلق پراتو دلی بود بندگی کولا نو بنی اسرائیل و موسیٰ علیہ السلام تووی چکلی و تو کتو نو دو سوچو کچی را دابا مخکاری زکر چی دا فرعون دا دین خو خلاف تکنه او دا فرعون دین خو منگ پر خو دیده من خو پا موسیٰ علیہ السلام بانی ایمان را وڑه من خو پا اللہ ایمان را وڑه نو دا دوی چی دی بود تا پراتی دی دا برکت تا پارا او بندگی که بدا با خطری قی نو موسیٰ علیہ السلام تووی اجعل لنا الہن کما لهم آلیہ اے موسیٰ زمان دا پارموی دیسی او بود وگر زو سنگ چی را دوی داتی نو موسیٰ علیہ السلام و تبیا نصیحتو کو او زورنے والا ورکر انکم قوم تجھلو تاسو جاہل خلق کی دا اللہ نالا وستاسو دا پارا اس بل معبود وٹا کما شیخ رحمه اللہ تا تاوی وی خیال کو گرے دا موسیٰ علیہ السلام دا کسان سوک دی بنی اسرائیل سوک دی دا موسیٰ علیہ السلام ملگری دا موسیٰ علیہ السلام سر یوزے روان دی او دا گوی دا خلینا دا خبر وزیوی زمان دا پردیسی بود جوڑ کے لگا سنگ چیر دوی دا دی نتو پزان نہیں ری سمر خیست خبر شیخ رایا دکڑ چی پیغمبری پا منز کی دا خبر کئی نتو سنگ مطمئن پروتے چی نزدنا ما تا شرک سنی شی ویلے او زمان قیدنی شی گڑا وڑا کئی دا سنگ مطمئن او چا دیسی مطمئن کڑے پا دی کر دا زیو واقع ذکر کم حدیث دا ابو واقد اللیثی رضی اللہ عنہ کتاب التوحید پا شرح کے منگا خط تفصیلی دے وضاحت کرو اگر دا خبر کی ابو واقد وی خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى حنین وی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سروتو دا حنین تربتا ونحن حدیثو عهد بکفر او منگا کفر تنیجدیو یعنی مطلب دا چی نوی نوی مسلمان انشیو لا دیر وخم پا اسلام کنو شای وکانو اسلمو یوم الفتح خدا سوکو دا چی نوی نوی مسلمان انشیوی دا دا فتح مکی با موقع مسلمان انشیوی نو نوی مسلمان انشیوی دا وخی لا دیر نلی تیر کرده دوست دا پیغمبر سر روان دی پا لارکی دا مشرکانو یوون رالا دی قصه تا غک که دی پا لارکی دا مشرکانو یوون رالا اگوی بسی چلکو دیونی تا با اسلحی زورن دا ولی دسر پارا تبرک دا پارا اگوونی تا با ولی که دو ذات و انوات دا بازوی چی ننسا باو دا توی رازر توحید درسته او یا دا شرک دا مسلو وزا حد پکی کیگی چیزان تی داری ساتی دی منگوی پویگو بزا با باتی چرت بل سا بیان کوئی چرت بل مسلو بیان که یا دا که دا خبره دا کسان وز دا چا سر روان دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر چی دا ونے ولی دا وی یا رسول اللہ اجعل لنا ذات انوات کما لهم ذات انوات یا رسول اللہ وی دیسی یا ونے زمان دا پارمو اگر زمان یا را چیزی ہم پزان پکار دا کنا یا رسول اللہ زمان دا پارم دیسی یوونہ وگرزو لکہ سنگ چی رضوی دا منگ بوتم دا اخبال اسلحی زورن دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی اللہ اکبر تعجبی اکو انہا سنن دا قد پخانو اغلار دوی قلتم کما قالت بنو اسرائیل لی موسیٰ اجعل لنا الہن کما لهم آلہا تا سو مقشان خبر اکڑا سنگ چی بنی اسرائیل و موسیٰ علیہ السلام تکڑیو چی زمان دا پارم دیسی یو معبود وگرزو سنگ چی رضوی دے نو یہ رنہ دا پکار بزن خواہ دلت دا فائدہ ہے دا کئی دا
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر جدا کم کسانو دوی پا دی خبر بانی کافران شو ولی نی جاہلانو پا دی مسئلہ باندی نو پوشی ہنکا پا دی باندی دا پویدون بعدی او سڑے کئی بے سیدہ بے شرک رازی خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سوی جتا سو کافران نا ندی پوہ پا دی باندی دیتے ہوں پر دوی جاہلان دی درشن بنی اسرائیل دی اغم چی دے پا دی کافر شیوی ندی مقصدی خبر شیخ رحم اللہ بیاوی وی چی دے بنی اسرائیل پا دی قصہ پوشوی فحین اذن یعظم خوفک نو دا یر با دی پسلکی خڑی رشی وحرسک علا ما یخلصک من هذا و امثالی او بیا با دیر ہی رش شروع کی ہاں چی اللہ دی شرک نہ بچ و ساتھی آنو کبیا ہوئے مچی دو فائدی بتاتا سمی لہوشی خوشحالی پا سب اندی پا توحید باندی او یرا یرا دا شرک نہ زکر چی کی دیشی دا یوی خبری دلاس سڑی سیش کافر شی او کی دیشی چی دا جہل دلاس سکری او بیا پن کافر کی گی او آغا جہل دا غید پارا اس عذر نشتی کم جہل چی کم یو دا یراز دلاسی دا مخڑولو دلاسی دا جہل عذر ندی دا غید بات بے شیخ رحمه اللہ اس بلی مسئلی دراش لا شبہوت ندی ورننو تیوری اخبری لپاتی دا خراروانی پا دی ابتدا کی دتا خیست خیست بنیادی مسئلی خیی اسی او مسئلہ پاتے شوا چی پا دی زن پا کول پا کر دی دینا بعد با بیاد مشرکان و شبہات شروع کی ناول خو پا دی مطمئنو سی چی الحمدللہ اللہ سبحانه وتعالی منتر توحید عقیدر نصب کردی دا پا دی بندی دا اللہ شکر دا کوئی او چی سمر خوشحالی پی کولی شروع کی تا دینا اخو بل سنے متواری جستا دا تندے اللہ نپریدی چی و مخلوق تا تیرش اللہ پا قرآن کی و مثال ذکر کردے اللہ وی مثال دا یو سڑی دے چی آغا غلام دے مرئی دے دا دیر و مالکانو سرا یو غلام دے مرئی دے سرے دا دیر و مالکانو سرا یعنی یو نم غلام سی دا یو کسی یو سیدی یو مشری یو نم غلام و مرئی سنگی پاگی که دیر کسان شریک یو سڑے دے دا دیر و غلامانو یو سڑے دے چاکہ دا دیر و مشرانو دے دا غوی غلام دے او دا مشرانی طول بد اخلاق دی نو یو یو طرف تلیگی بری بل طرف تلیگی تدا کارو کاو تدا کارو کاو تدا کارو کاو تدا کارو کاو او یو سڑے دے کامل پورا دے یو سید غلام دے صرف دے یو او بس داگر سر لیگیا دے اید ادوان یو شن دے نا دی مثال فائدہ سے دے اولی اللہ ذکر کردے دے یو سڑے دے دیرو زینو تمندے ہوئی دا پلانے بابا دے دا پلانی درگا دے دا دا پلانی دربار دے او دا زیارت تے او دا جی غوث عظم دے او دا جی لویزوان دے او دا جی پیر بابا دے او دا بچی ورکی او آغا چی دے رزق والا دے او آغا روغ صحت ورکی او آغا چی دے مزدوری ورکی او آغا چی دے نو علم کے برکت ورا چی آغا چی دے ارمانون پورکی آغا چی دے امیدون پورکی آغا چی دے وازون آوری آغا چی دے پسختو کرا رسی آغا دا کئی کلپ یو درو کلپ بل درو زلیل کرزی او یو یو مواحد دے صرف دا اللہ در تپروت دے دا یو شان دی تا چی اللہ ساتلے استاد تندے ساتلے دے دینے چی مخلوق تا تیرشی نور تر اللہ نصب والے الحمدللہ دا مخلوق پا در باندی گورے منگ نزلی لکی گو چرت منگ کا زلت خکارکو اجزی خکارکو نصرف یو عرش والا دے خکارکو بس کسو کم ٹکڑی ٹکڑی کی گنا دا تندے دا مخلوق تا چرتنا ٹیٹی گی
او الله ته ټیټول خپل عزت ګڼو، الله ته ټیټول خپل شرف ګڼو. او که په دې خاورو کې کیدو او خاورې شي د دې خاورو سره، نو بیا به موږ هغه حق ادا نه کړو. الحمد لله، الله دې دا نعمت په موږ باندې برقرار ساتي. الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ په توحید باندې مضبوط یو. الله دې چرته موږ او زموږ په بچو کې، زموږ په نسلونو کې، زموږ په خلکو کې، خپلوانو کې، الله دې به موږ کې د شرکیه عقاید نه رانه نه باسي. او که چا کې دي، نو الله سبحانه وتعالی د هغوی نه لرې کړي، او الله دې هغه پوه کړي، او الله دې له هدایت ورکړي. نو دویمه فایده یو خو به خوشحاله شي، او دویم به ویرېږي د څه نه؟ د شرک نه. خصوصا چې کومه قصه واوري، د موسی علیه السلام قصه د بني اسرائیلو سره، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم واقعه ده، هغه صحابه کرامو سره چې نوی اسلام قبول کړو، او د حنین په موقع باندې دا خبره کړې ده. اوس راشه بلې مسلې له دا خو نه پوره کېږي، د درس کې خو لږ وخت دی چې څومره کېږي وبه وایو. د بعضو خلکو زړونو کې دا شبهه پرته ده، یاده که لکه اوس یو موحد دی، توحید بیانوي، او په ټوله علاقه کې څه دی؟ یوازې دی. نو دا شیطان د خلکو دې زړه ته څه راچی؟ شیطان خو ډېر حیرسناک دی چې شبهې راواچي. نو دا شیطان دې زړه ته دا خبره راچی، وایي که دی په حق وې دی به ولي یوازې وې. دا د ډېر اهمه مسله نن واضحه کوو. که دی په حق وې دی به ولي یوازې وې، او که دی په حق وې نو د ده سره خلک ولي دشمني کوي؟ دا یو شبهه د شیطان یې درته راچی. نو یاده که دا خبره، شیخ رحمه الله وی وعلم، په دې خبره ځان پوه که، ان الله سبحانه من حکمته لم يبعث نبيا بهذا التوحيد الا جعل له اعداء. الله سبحانه وتعالى طریقه یاده که وی چې څومره پیغمبران د توحید د بیانولو دپاره رالیږلي دي، د هغوی دپاره دشمنان هم جوړ کړي دي. او وی په دې کې د الله لوی حکمت ورسېدي که نه؟ څومره پیغمبران چې دنیا ته راغلي دي، د هغوی دشمنان شتي. دلیل یې پرې راوړی دی، وکذلک جعلنا لکل نبی عدوا. الله وی دا هر پیغمبر د پاره موږ دشمنان پیدا کړي دي، شیاطین الانس والجن، چې هغه شیطانان دي په انسانانو کې مو په پیریانو کې. دوی څه کوي؟ یوحي بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا. دا شیطانان څه کوي؟ یو بل ته دغه باطل ښایسته کوي او بیانوي په دشمنۍ د چا کې؟ په دشمنۍ د پیغمبرانو کې چې هغوی توحید بیانوي. شیخ رحمه الله تاته دا اشاره کوي، ګوره یاده که چې موحده چرته به زړه ته دا خبره نه راولي چې ځکه څه په باطل یم، ځکه راسره خلک دشمني کوي. دا خبره به زړه ته نه راولي. ګوره پیغمبرانو سره خلکو دشمنیانې کړي دي، او رب العالمین دا خبره د دې لپاره کړې ده چې ما د دشمنان پیدا کړي، ځکه چې په دې کې د الله لوی حکمتونه دي. ښه، نو په دې کې څه حکمت دی؟ یو حکمت دا دی چې حق او باطل څه شي؟ جدا شي. که دشمن نه وي، نو بیا د حق او د باطل منځ کې فرق راځي؟ نه راځي. یو علاقه کې چې توحید عقیده بیانول شروع شي، لکه یو کس راغی جومات کې بیان وکړو چې بندگی به یوازې د الله کې، او خلکو د ده سره دشمني شروع کړه، فایده به سره وځي؟ خو صحیح شوه، خوش شوه، ډلبازیم جوړه شوه، تنقید هم وشو، خلکو دشمني هم شروع کړه. او به شي دا کوم چې تا وویل لږ ساعت مخکې چې حق او باطل به جدا شي. که د دې سړي دشمنان نه وي، نو بیا پکې د باطل او د حق پته نه لګېده. دویمه خبره یاده که، حکمت دا دی، دا په دې موحد باندې امتحان دی. یو سړی دی خپې په خپې باندې اچولي د خپ په رحم،
او مثال کې د توحید په دې ملک کې ناست ده سعودي عرب الله دې ملک حفاظت وکړي چې دلته ټوله توحید عقیده بیانی او خپوس قالین باندې ناست او توحید نظارې کوي اوس د دې سړي مکمل پته نه لګي چې دې څومره اوبو کې دی که نه پته لګي ولې پته نه لګي مخامخ څوک نشتی او هله پته ولګي چې ستا مقابله کې څوک یي چې ته بیا دا وایې که نه وایې چې توحید اوچت نعمت دی ما و تاسو ته یو قصه کړې وه که نه دلته یو کس و هغه راته خبره کوله د یو خپل وایي هغه دلته د بعض حدیثونه واوري دي رفع الیدین په باره کښې او دا به شروع وکړه او ډېر ګرم ګرم چې کلي ته لاړې بس غریب کمزوری وه هلته او څه د زړه نه هم کمزوری او څه به د عقیدې نه هم کمزوری یو کسانو ورته ویلي چې ګوره ځان سیده که نو بیا به دا وی چې منزله لاړ شم دقه دوا کوم چې یالله اوس بجلی لاړی شي چې بجلی لاړی شي سړی به ګرفورېدیل وکړي نو د بعضو دا حال بیا یو کس ما سره څو ورځې ناست نو ما په دې مسلو باندې پوه کړی و چې په دې تعزیت کې د لاسونه اوچتول دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه نه ده بیا یو ځي کې څوک مړو نو زه تعزیت له ورغلم چې ورغلم دغه ځوان به کښې هم ناست نو کسان رالو وی لاس به اوچت کړو نو زموږ خو موقف واضح دی موږ خو الحمدلله دعاګانې ښه ډېرې غواړو ښه ټېټ تسلي ورکړو خو دې کار کې نه شریک کوو ځکه چې پیغمبر نه دی کړی نو دغه کس اوس څه کوي او دومره به د ځان نه مفتي جوړ کړی چې ما سره به ناست و که نه ما به ویل دا سړی خو د تقوا بوجۍ ده نو هغه بیا اوس دوو کې حیران دي که دلته نه اوچتی جو خلک وایي چې دا څنګه د خلکو غم دی خیر دی که نه اوچتی نو خلک او که دلته که اوچت کړم نو هلته ماته ګوري نو هر حال کې دی اوس د خلکو غم وړی دی دواړو طرف ته مخلوق دی که ده سره د خالق غم وایي مسله اسانې ده خو غم دواړو طرف ته د مخلوق دی یو طرف ته ماته ګوري چېرې ده سره خو چې به زه ناست وم ما غټې غټې دعوې کړي دي اوس بل طرف ته دا کلیوال دي او خلک دي نو بیا به هغه دا چل کوو داسې دا بټن به دلته دي سې لکه دا نو اوس دلته بټن کې ګوتې وایي نو هغو ته خو دا ښکاري چې دی څه کوي لاس یې اوچت کړي دعا کوي که موږ پیچته سبا له اعتراض وکړو نو دی به وچي ما خو بټن بندوله بیا چې بهر ته راووتو نو سیده روان شو ډایرکټ دې ګاډي له تو موږ سره سره لاس میلاو نه کړو ما ورته اواز وکړو ما یېرې خو راشي ما سړی خو رخصت واري چې ځي بس وي زما کار دی ما په لوی امتحان کې ګیر وي بس ما ته یاریا مې کتو ولا حق اله پته لګي چې ته پې عمه ستا به اله پته ولګي چې ستا مد مقابل کسان په دې خفه کېږي او تا چې منع کوي او ته بیا هم د الله ومنه او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ومنې دا مزه کوي او چې مخامخ درته څوک نه وي نو خو بیا ځان له مزي دي او ته به حق وایې او مخې ته ته څوک څه نه وایي خو چې کله تا سره مد مقابل کې دشمنانی او خلک یې او په تا اعتراض کوي او تا جیل تا چې په تا کیسونه کوي کله درته وابي وایي کله درته بد مذهبه وایي کله درته بې مذهبه وایي کله درته غیر مقلد وایي کله درته د انګریزانو پیداوار وایي کله درته د برطانیې پیداوار وایي او کله څه وایي کله څه وایي او ته د هغې باوجود د الله په خبره او د پیغمبر په خبره مضبوط ولاړې بیا دغه ځای کې د ایمان پته لګي نو ځکه الله پیدا کړي دي دشمنان د چا دپاره د پیغمبرانو لپاره ښه نو بله فایده په کوم راله کنه چې د پیغمبرانو دشمنان شتي نو مو تاسو وکړي خیال م دی که نه دی پیغمبران خو هغه خلک دي چې ډایرک کومه وحي چې هغوی له راځي ډایرک یې بیانوي د الله د طرف نه تازه وحي بیانوي او د دوی دشمنان شتي نو ای موحده ای مسلمان وروره که چېرته زما و تا سره خلک دشمني کوي نو ما ورته بیا ولې خفه کېږو دې کې د خفګان خبره شتي زړه به بیلو زړه به کمزوری کوو
نه چې د پیغمبرانو سره دشمنیانې شوې دي نو موږ سره هم دشمنیانې کېدی شي. نو اوس یوه خبره خو دا شوه چې الله د هر پیغمبر دپاره دشمنان پیدا کړي دي، نو دا خبره به چېرته نه کوئ چې دا موحدین به په ناحقه وي ځکه چې لږ دي. نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې کله دا نبوت میلاو شو او په مکه کې د هغه سره یو څو کسانو، نو موحدین ډیرو که مشرکین ډیرو؟ مشرکین ډیرو. دا تله به نه لګی چې څوک ډیر دي او څوک کم دي. یوه دویمه، موحدین زورورو که مشرکین زورورو؟ مشرکین زورورو. دا تله به هم نه لګی چې څوک زورور دي او څوک کمزوری دي. موحدین پکې وجلی شوي دي که نه دي وجلی شوي؟ صحابه کرام شهیدان شوي دي که نه یې شهیدان شوي؟ دا به هم چېرته نه وی یاره که دا موحد په حقه وی نو دی به ولې وجلی کېدی؟ دا خو د الله لار ده، په دې کې خو به یو سړی وجلی کېږي مو؟ نو ما ورته بیا څه فیصله کوو؟ که دی په حقه وی دی به نه وجلی کېدی؟ د دې خبرې نه ځان ډډې ته کوي، پوه که ځان په دې خبره باندې چې د هر پیغمبر دپاره دشمنان وو په خپل وخت کې. نو اوس چې څوک هم د دې پیغمبرانو په نقش قدم رواني د هغوی به هم دشمنان وي. قانو چې دشمن وي نو ته به څه کوې؟ یو سوال دی آخره کې، په حق باندې به څنګه مضبوط پاتې شي؟ پوه شو، په حق باندې به څنګه مضبوط پاتې کیږي؟ چې قرآن او د حدیث علم دا سره، دا خبره شیخ دقې ته راته وایي او دا به تاسو پر روان درس کې بیا دې تفصیل واوري. خو چې تاسو ته یاد چې موږ خبره په دې ځای ختمه کړې ده چې دشمن شتي نو موږ به د دشمن سره څه کوو؟ مقابله کوو. دا مقابله به همیشه پر زولي پهلواني به وي، په دلیل سره به پر ځای. نو په دلیل سره د هغه وخته پورې نشي را پر زولی چې سو پورې د قرآن او حدیث علم د سره نه. نو په قرآن او په حدیث باندې ځان پوه کړه ځکه چې دشمنان به دي ای موحده. په دې ځای باندې خبره ختمه شوه. انشاءالله پر روان درس کې به د دې نه مخکې بیا خبره کوو، یا دې نه بعد چې شیخ رحمه الله څه ویلي دي. دا ډېر خوندور درسونه دي. زما خپل ځاني ته زه ووایم که د توحید دا موضوع او په عقیده باندې خبره انتهایي مې دا خبره خوښه ده ځکه چې دا بنیادي مسله ده. د کامیابۍ او د تباهۍ فیصله غم په دې باندې کېږي. او دویمه، دا مې د دې پښتنو سره خیرخواهي ده. ورب الکعبه، کم رب چې پیدا کړی مو د هغه په لاس کې زما سا ده، په هغه مې دې قسمې زه یم چې یو یو پښتن ته مې د توحید د عقیده داسې یو یو ټکی بیان کړی چې الله یې د جهنم نه بچ کړي او چې الله یې جنت ته بوځي. دقه مې ارمان دی، د دقې دپاره لګیا یم زم چې دا زمونږ دا قوم خصوصا مسلمانان عموما د ټولو دپاره دا سوچ زمونږ دی. خو د هر جبې ولا خپل علما شتي، زمونږ اولنۍ زموري هغه د پښتنو ده. زم چې دا پښتانه رب العالمین ټول وبخلي، دقه غواړم. او د هغه وخته پورې الله څوک نه بخي چې څو پورې په توحید نه. نو د هغې دپاره توحید هغه لازم دی. نو دې درسونو نه فایده واخلئ، ځان پرې پوه کړئ، یاد یې کړئ، ویل یې کړئ او خلکو ته بیان کړئ. الله سبحانه وتعالی دې پرې موږ پوه کړي. الله دې د مرګه پورې موږ په توحید باندې مضبوط وساتي. الله دې موږ د شرک نه، د بدعاتو نه، د غیر الله د بندګۍ نه، د غلطو عقایدو نه، د غلطو نظریاتو نه دې الله موږ لرې وساتي. زمونږ مشران دې ته الله وساتي، زمونږ کشران دې ته الله وساتي، زمونږ بیبیانې او زمونږ بچی دې ته الله وساتي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.